د دولتي ځمکو د غصب مخنیوي په دوام دا ځل هلمند کې ځایي مسؤلین وایي چې په باباجو ولسوالۍ کې 5909 جری په دولتي ځمکه د غاصبینو له منګولو خلاصه کړې او بیرته بیت المال ته سپارل شوې. د هلمند والي ویان مولوي محمد قاسم ریاض د یادې غصب سوي ځمکې په تړاو امید رادیو ته ویلي اسلامي امارت د عامه شتمنیو ساتنه خپل شرعي او ملي مسؤلیت بولي. هغه زیاته کړه چې د دې ځمکې نسبي دوسیه څېړل شوې او پایله کې ثابته شوه چې دغه ځمکې قانوني اسناد نه لري او د اسلامي امارت په نوم ثبت دي. مولوي ریاض زیاته کړه د هلمند د باباجي ولسوالۍ سپین مسجد سیمه کې څه باندې 5909 جریبه عمارتي مځکه تر بررسي او تثبیت وروسته د غصب مخنیوي مرکزي کمیسیون د حکم پر اساس د ولایت مقام سره په همغږۍ د هلمند د غصب مخنیوي تخنیکي پلاوي له لوري استرداد او بیت المال ته وسپارل شوه. د دې غټ رقم مغصوبه مځکې د تثبیت توصیه وړاندې کمیسیون ته استول شوې وه چې د مراحلو تر طی کېدلو وروسته یې د اصولو په رڼا کې د استرداد حکم وشو او اجرا ترسره شوه. یادونه باید وکړو چې هلمند کې له دې وړاندې هم د یاد پلاوي له لوري زرګونه جریبه غصب شوې عمارتي مځکه استرداد شوې ده. د هلمند د ځمکو د غصب مخنیوي تخنیکي پلاوي د معلوماتو له مخې د ولایت کې لا هم زرګونه جریبه غصب شوي ځمکې شته چې مرکزي کمیسیون ته یې نسبي دوسیې استول شوي. د یاد کمیسیون مسؤلین وایي چې د ټولو دولتي ځمکو د بیرته ترلاسه کولو لپاره هڅې روانې دي. له دې سره هممهاله د ولایت کې بې ځایه شوي بې سرپناه او بې ځمکې اوسیدونکي له دولته غواړي له غاصبینو بیرته ترلاسه شوي ځمکې باید مستحقو کسانو ته وویشل شي ترڅو د استوګنې او ژوند شرایط ښه کولو ته ځانګړي شي. د هلمند اوسیدونکي عطاالله او بلال امید رادیو سره خبرو کې داسې ویل موږ غوښتنه دغه د وروره چې دغه مځکې د غاصبینو څخه خلاصې کړي نو بیا موږ ته راتوضیح کړي موږ ورسره وسا کېږو وروره په دې خاطر چې موږ بیا سرپرسته یو معنی د ځای نه لرو مځکې نه لرو زمین نه لرو نه ډېر ورسره وسا کېږو وروره بیا زمینه یو مځکې نه لرو دغه نه لرو سرایونه هم په کرایه دي نو دا ډېر ښه کار دی چې دا مځکې د زورواکو د دوست څه واخلي دا خوار و غریب ته یې ورکړي نو دا ډېر ښه کار دی وروره چې دا دغه وکړي داسې یو خوار و غریب ته چې مځکه نه لري زمین نه لري او سرای دغه نه لري نو دغو باندې وویشل شي دا خو ډېر ښه کار دی. د یادونې وړ ده چې څه موده وړاندې هم هلمند ولایت کې 2000 جریبه دولتي ځمکه د غاصبینو له منګولو خلاصه او بیت المال ته وسپارل شوه چې د مسؤلینو په خبره دا لړۍ لا هم روانه ده. شاولي زرمل، امید رادیو، هلمند.